محترم ښکاره د تاسو ټول علماي زمون شیخ الحدیث صاحب مخکې خپل معذرت وړاندې کو او تفصیلی خبرې هم وکړې. هر انسان انتهایی د هغې ضرورتونه وي. بذات خود ما ته وګورئ، نن زما په جومات کې اویا طالبان اوس ماښام رال، سبا به زه درس شروع کوم. همې جومات کې همداسې پرېښي دي. نو لازمي ده چې ته طالبانو علماو ته درس کوې، نو مطالعه به هم غواړي. د دې نه به زه بیا به مطالعه کوم، بیا به انشاءالله سحر 5 غنټې درس هم کوم. نو به هر صورت د هر انسان مجبوریانې وي او د هر انسان ضرورتونه وي. خو مفتی صاحب دامت برکاتهم العالیه مونږ ته دړنه ګران دی. د هغې دعوت او د هغې خبره رد کول زمونږ نه مني. که شپه یو که هره موقعی انشاءالله د هغې په دعوت او د هغې په خبرو به مونږ حاضر یو. محترمو، د علماو حضراتو یو عظیم سفر انتها ته ورسېدو او د علم او د فقاهت او د دین او د افتا په زینت باندې دوی مزین شول. دا ورکوټي مراتب نه دي، هر مرتبه ګوري ډېر لوی منقبت لري. الله دوی له علم ورکو. الله جل جلاله د علماو په شان کې مختلف طریقو باندې تذکره قرآن مقدسه کې کړې ده. فرمای انما یخشى الله من عباده العلماء. دا بندگان، دا مخلوق، حیوانات، جمادات ټول زمانه یریږي، لیکن چې کامله یره ده نو هغه په علماو کې ده. هغه سفر چې د الله د یرې او د خشیتو د الله سره د تعلقو دغه ډګري چې دوی ته میلاو شوه. او امام رازی په دې کې یو نکته ذکر کړې ده. وی دلته الله فرمای انما یخشى الله من عباده العلماء. وی دا ورته صغرا کا. او په بله موقع ذکر کوي ذلک لمن خشی ربه. دا ورته کبرا کا. هدې او ستې نه وغورځوه. نو بیا فرمای ذلک للعلماء. دا جنت الله علماو دپاره پیدا کړی دی. دا جنت الله علماو دپاره پیدا کړی. دې حضراتو چې کوم سفر کوو چې هغه د جنت سفر و. علما حضرات خو په دې نکته خوشحاله. البته هغه حضرات چې عوام وي نو مایوسه کېږو نه. وجه دا ده چې دلته د علم نه مراد هغه علم دی چې د الله د معرفت دی، د الله د پیژنګلو دی. اور مسلمان مؤمن خپل رب پیژني، اور مؤمن مسلمان د الله شان او صفات پیژني. ذلک لمن خشی ربه. دا جنت د دې ټولو مؤمنانو دپاره دی. محترم حضراتو، دوی تخصص افتای وکړه او بهترین کتابونه دوی مطالعه کړه. دی ووی دا هر یو کتاب چې په خپل ځای بې انتها قیمتي دی. د دې حضراتو د الله سره کم نسبت او تعلق زموږ مشهوره فتاوه ده جي. د هغې متن تنویر الابصار. د هغه په شان کې څه دي؟ وایي نبي کریم علیه الصلاة والسلام مې خوب کې وکتو فقام عجلا واعتنقه والقم لسانه. پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره ملاقات وشو. نبی کریم علیه الصلاة والسلام ډېر زر را پاسېده او دا صاحب یې په غېږ کې ونیو، بیا یې وله خپله ژبه په خوله کې ورکړه. تا چې هغه کتاب لوستو، د هغه کتاب نه چاپېره تا خپله مطالعه کوله. د کم مصنف په خوله کې چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام خپله ژبه مبارکه ورکوي. نبی کریم علیه السلام چې چاته غاړه وځي، چاله چې ژبه ورکوي، هر چاله خو نه ورکوي. شارح دور مختار هغه جی ذکر کوي ما کتاب کله لیکو بعد اذنه صلی الله علیه وسلم. وی په دې شرح مې اله شروع کوله چې پیغمبر علیه السلام د خوا ته ماته اجازه میلو شوه، اما صریحا و اما بالکشف و اما بالالهام. پیغمبر علیه السلام راته اشاره وکړه اوس کتاب ولیکه. پیغمبر علیه السلام راته اشاره وکړه اوس کتاب ولیکه. دا ورته یا صراحتا میلاو ده یا په کشف او یا په الهام. هغه عظیم شانه کتابونو باندې چې ستا سیر و. دغه کتابونه مبارک چې کوم تا د هغې مطالعه کوله او د هغې نه تا مسایل او د افتا طریقه دې زده کوله. د موجوده عصر سره چې دا څنګه چې حضرت شیخ وفرمیل دا تمام هغه زړې خبرې دي. بیا خصوصا
احنافو د پاره چې الله کم بصیرت ورکړي، د احنافو چې کم فقه ده، د احنافو چې کم مسائل دي چې دنیا کې داسې بل څوک دین نشي پیش کولی څنګه چې احنافو د خپل شریعت وضاحت کړي او په کم انداز باندې چې بیان شوی. د هغه احناف دي چې په سوونه کاله باندې دوی حکومتونه چلولی دي، د هغه احناف دي چې دوی اسلامي حکومت کې چاته چې محتاج نه دي. یو مثال به د هغې ویم. سن 87 کې 1987 کې دا روسیان چې کله لاړ نو د افغانستان یوه صوبه د کونړ ورته وایي. په دې باندې زموږ د غیر مقلدینو حضراتو اکثریتو بلکې د هغوی په یو قسم حکومت هم و. زه ملګرو سره تللی وم نو ما به زه دوی د قضا ته ورځم، دوی د قضا ینم لاړم د قضا دفتر ته، ستاسو قاضیان چې دا پلانې د قاضي پلانې چې د هغې څه طالب وم، هغوی سره میلو شم چې تاسو چې دا فیصلې کوئ زه ستاسو دا مکتبه ینم چې تاسو سره کم کتابونه دي. مکتبې ته لاړم نو یو مې غونډ کاته، نو ما تپوس کوو چې دا کم کتابونه تاسو سره پراته دي، خو زیات خو د احنافو کتابونه دي، که هغه تفاسیر دي او خاص کر اعلی سنن د ظفر احمد عثماني صاحب دی یا د نورو مذهبونو دي. تاسو دا فیصله چې په کوم څیز باندې کوئ او حکومت چلوئ دا راته ووایئ چې د احناف پرېږدوئ، داسې بل تاسو سره څه شی دی چې تاسو په هغې باندې فیصلې کوئ؟ وایي بل څه نشته. نو عجیبه د کتابونه زمونږ ګرځوئ، استفاده زمونږ د فقهاو نه کوئ او نوم وله بل دی چې دا زما خپل چې شمدید مسایل دي. یو بل صاحب هغه همدغه حضرت د میراثو مسله وه، نو بل مولانا تعارف کوي چې دا سراجي پړاوئ، نو ما ورته محترم دی عالم دی چې ډېر بهتره ده صحیح ده. بیا ناستو نو ما ورته مولوي صاحب دا خو ښکاره خبر ده چې هر یو په یو لار باندې رواني، موږ مثال احناف یو، زمونږ که مثال فقه ده او که فقه جزیات دي فرایض دي او کبل دي په خپله لار روان یو. نو تاسو خو دا مذهبونه او یا احناف او یا بل د سره منئ، نو دا سراجي خو داسې کتاب دی چې دا کټاس حنفي دی. آیا د دې نه علاوه تاسو سره بل داسې حل شته چې تاسو دا مسله حل کړئ د وراثت؟ هغه غلی شوی نه. نو مال یوازې تا نه بلکې دا نور حضراتو ټولو ته په چیلنج باندې چې احناف دې پرېږدي او بیا دې دوی مسایل حل کړي. ځکه امام شافعي رحمه الله فرمایي والله ما تفقهت الا بکتب محمد، د الله په ذات مې د قسمی چې نن امام شافعي ته څوک فقیه وایي دا د خپل استاذ محترم د امام محمد په کتابونو باندې زه فقیه شوی یم. دا د امام محمد رحمه الله کتابونو چې زه په هغې باندې فقیه ګرځېدلم. ومن اراد ان یتفقه فلیلزم اصحاب ابا حنیفه، څوک دا غواړي چې زه فقیه یم، زه په مسله پوه شم، د مسلې فتوا ورکم، د امام ابو حنیفه رحمه الله وی لمن اونیسه نو فقیه به جوړیږي. الله جل جلاله تاسو ته هغه لوی منصب او مرتبه درکړي چې په هغې باندې چې نور حضرات فخر کوي، بلکې دا فقهاو حضراتو چې دا څه ویلي چې دا تشریح ده د احادیثو مبارکو. امام شافعي رحمه الله فرمایي جميع ما تقوله الائمه فهو شرح للسنه وجميع ما تقوله السنه فهو شرح للكتاب. د فقهاو دا فتاوی، د فقهاو دا مسائل چې دا د ځان نه خبرې خو نه دي، دا د احادیثو تشریح ده. او نبی کریم علیه الصلاة والسلام چې څومره خبرې څومره اقوال افعال نقل دي دا د قرآن مقدسه تشریح ده. قرآن مقدسه تشریح احادیث مبارکه کړې ده، د هغې وضاحت او د هغې ترتیب او د هغه تبویب دا فقهاو حضراتو کړی په هغه عظیم لین باندې چې تاسو حضرات روان. بلکې ابن حزم ذکر کړي دي او حافظ ابن حجر رحمه الله د هغې په اتباع کې فرمایي و یو صحابه حضرات دي کنه، صحابیت یو ډېر لویه مرتبه ده، ډېر لوی منقبت دی. زمونږ تمام حضرات ذکر کوي که دا د اصاغر نه دی او که د اکابرو نه دی او که د پیغمبر سره لږ ناست دی او که ډېر، خو چې صحابي دی نو تمام کلهم عدول. حافظ ابن حجر الاصابه مقدمه کې ذکر کړي دي تمام عدول. یو د صحابیت چې مرتبه دا خو مسلمه ده. دویم تقسیم کوي دا فقها حضرات د صحابو دا په دریو تقسیم دي.
یو هغه صحابه حضرات دي چې کثیر الفتوا، او دویم هغه حضرات دي قریب منه، او دریم هغه حضرات دي چې قلیل الفتوا. وی صحابو کې هغه حضرات دي چې د هغې نه ډېرې زیاتې فتوې نقل دي، دا پکې هغه لوی مفتیان حضرات دي. بیا شمیري وی صحابو چې ژوند وګوري نو دې کې شپږ کسان داسې دي چې دوی نه بې انتها ډېرې فتوې نقل دي چې د هر یو فتوې را جمع کې د هغه نه کتابونه جوړیږي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه دے، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ دے، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ، زید ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ، مور اب حضرت عائشہ دا. وی دا شپک دا سے حضرات دی چې د دوی نه دومره فتوی نقل دي د مسائلو، دومره جوابونه ورکړي چې په هر یو باندې کتابونه جې لیکلی شي. او څه حضرات دا دي چې دوی نه نسبتا لږې فتوې کمې دي، دوی دا 20 حضراتو پورې رسي. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه دے، حضرت عثمان ذی النورین دے، حضرت معاذ ابن جبل دے، حضرت ابی ابن کعب دے، او داسې نور حضرات او ام سلمہ ابیا په دې کې داخل ده. او هغه حضرات چې د هغوی نه ډېرې لږې فتوې نقل دي وی دا 120 حضراتو پورې رسي. بیا فرمایي چې یو طرف ته صفت د صحابیت دی، دا خو مسلم دی په ټولو کې، لیکن کم حضرات چې په دوی کې فقاهت ته رسېدلي، فتوو ته رسېدلي، دا هغه صفت دی چې دا صحابیت په هغې باندې یو بل نور چړاو کړی دی جي، دا یو وصف زاید دی په صحابیت باندې. نو محترم حضراتو، نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام شاگردان هغه حضرات چې هغه د فتوی په دې مرتبه فایزو، هغه یو ممتاز حیثیتو، تاسو ته هغه ډیګري میلاو شوله، په هغه مسند باندې کېناستئ. او بیا خاص کر د امام ابو حنیفه رحمه الله په فقه، بیا خاص کر علماء دیوبند حضرات د هغې د نظریې د لاندې ستاسو تربیت وشو. قاسم نانوتوي رحمه الله مونږ تاسو ټول حضرات پیژن، یو سفر باندې جی روان دی، دریابي سفر دی، دا جهاز په دې منځ کې خراب شو. نو کپتان وی چې جهاز خراب دی او په دې کې به یوه هفته لګي، نو که تاسو څوک بهر وځئ او ګرځئ نو وځئ. بهر اوچې ته ووتل، هر سړی د خپل طبیعت برابر، څوک چې د خوراکونو شوقي دی هوټلو ته ځي، څوک د سیال او د سیاحت هغه چکرو ته ځي، څوک د بازارونو شوقي دی. علما حضرات دا د علم شوقیان وي، د علماو سره مینه. قاسم نانوتوي رحمه الله تپوس کو دلته داسې ښه عالم، لوی عالم شته، چا ورته پلاني ځای کې ډېر لوی عالم دی. قاسم صاحب هلته لاړ، هغه عالم سره کېناست، هغه درس یې واورېده، ډېر یې خوښ شو چې حقیقت دی چې دا ډېر لوی عالم دی. قاسم نانوتوي رحمه الله هغه ته درخواست وکړو ما ته احادیثو کې اجازه وکړه. خوښ یې شو، لوی عالم دی، احادیثو کې راته اجازه وکړه، زموږ د علماو حضراتو دا طریقې. هغه عالم د خپل علمیت په انداز باندې هر چا ته احادیثو کې اجازه نه کوله. نو ورته وی چې تا ته اجازه وکړم نو ته احادیث ویلي دي، د چا نه دي ویلي دي؟ قاسم نانوتوي رحمه الله ورته وی او ما احادیث چې کوم دی ویلي دي د شاه عبدالغني رحمه الله نه مې ویلي دي. هغه عالم شاه عبدالغني رحمه الله نه پیژندو. نو وی ستا استاد شاه عبدالغني احادیث د چا نه ویلي دي؟ قاسم نانوتوي رحمه الله ورته زما استاد احادیث د شاه اسحاق صاحب نه ویلي دي. هغه شاه اسحاق صاحب هم نه پیژندو. وی ستا د استاد هغه د چا نه احادیث ویلي؟ وی زما د استاد شاه اسحاق صاحب د شاه عبدالعزیز رحمه الله نه ویلي دي. هغه بیا شاه عبدالعزیز پیژانده. وی ښه شاه عبدالعزیز صاحب د شاه ولی الله صاحب بچی او اوس دته اجازه کوم، اوس دته احادیثو کې اجازه کوم، د شاه ولی الله صاحب د بچی شاګردي، د شاه ولی الله خاندان، د شاه ولی الله افکار، د شاه ولی الله علمیت، دا جی شجره توبه ده، دا جنتی ونه ده چې کوم ځای ته شاخ او څانګه رسېدلې ده د خیر نه خالی نه ده. اوس دته اجازه کوم چې علماء دیوبند هغه شجره توبه ده چې کوم ځای ته څانګه رسېدلې ده او د هغې یو شاخ رسېدلی چې د خیر نه خالي نه دی، د هغه شجرې توبه د لاندې چې ستاسو تربیت کېدو، تاسو معاشرې ته
مفتیانو حضرات راووتی د معاشري اصلاح دا ستاسو ذمواري ده او د دې سره راغلي مجمع ګرد و نوا مسلمانان دا علما دا مفتیان دا مدرسین دا مدارس او جماعتونه دا زمون ستاسو د خیر بقا ده. سنن ترمذی کې نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام حدیث نقل ده. نبی کریم علیه السلام فرمای الله جل جلاله پخپله او د الله پرشتي د اسمان او د زمکه د مخلوق سمندر کې میان پسړو کې میگان دا تمام دعاګانې غواړي الله رحمت نازلې پرشتي دعاګانې غواړي دا مخلوق دعاګانې غواړي چا د پر معلم الناس الخير اغه بنده د پر چې د خلکو ته خیر ورخي خلکو ته صحیح عقیده ورخي خلکو ته صحیح اعمال ورخي خلکو ته د قران او د احادیث او د فقه او د شریعت درس کوي دا د الله مخلوق د پر دعا غواړي جدا دعا ولا ولي غواړي وجدار چې د دې معلم د دې عالم او د مفتی په ژوند کې د دې مخلوق ژوند دی. صحیح مسلم کې نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام نه حدیث نقل دی فرمایي هغه پورې به د دنیا آبادی هغه پورې به د دنیا آبادی چې په مخ د زمکه باندې یو ویون کې موجود وي او هغه وی چې الله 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 او د الله والا درس چې دغه علما ورکي دا مدارس ورکي دغه مفتیان ورکي او چې الله والا موجود د دنیا به موجودي د دې مخلوق بقا او د دنیا د بقا د ژوند د دې علما د دې درسونو د دې مدارس سره ده زکه د هغه د پره دا مخلوق دعا غواړي د الله احسان په ځان باندې ومنو. رب ذوالجلال فرمایي زما خوخي چاله حکمت ورکم او چاله چې حکمت ورکم دا ډېر لوی خیر مې ولا ورکو. د حکمت مفسرینو ډېرې معنی کړي لیکن د ټولو نه عمده معنا العلم بالعمل علم سره د عمل الله تاسو ته علم درکو الله تاسو ته چې کوم دی عمل هم نصیب کا او تاسو دغه عظیم سفر الله د عالم د پاره د خیر او د سعادت ذریعہ وګرځي چا چې دا میزبانی کړي دا د زی ور کړي دی خدمت یې کړي دی رب ذوالجلال د هغه په جوړو کې خیر واچي د مردگانو الله دا غوي درجات بلند کی او حضرت مفتی صاحب چې د لوی پیټه په سر کړي دی د طالبانو ته په درس کې مویما ځکه څنګه شیخ صاحب او فرمایل چې مفتی صاحب دا کم پیټه په سر کړي دی دا خدمات نه وي دا غوي دا کوشش نه وي چې بیا به زمونږ د درسونه په دې خله کې به خلکو لاسونه درکول بیا به چې کوم دی خبره دا پټکی په زمکو باندې او داغه مثال په تاسو چې عقاید ویل دي اول چې دغه عقایدو کې خبره کې دي زمونږ حضراتو چا جواب کوي شو محدثین وو شيوخ القرآن وو فقها وو دا موجودو لیکن د معتزله چا جواب نشو کوله معتزله چې په دې باب کې هغه چې کم دی د پاسه د سل کالو نه زیات دا باب هغه په لاس کې نیولې او زمونږ علما زمونږ فقها هغه به خاموش ناست بیا چې کله الله جل جلاله د صحیح عقاید د پاسبانه د پاره ابو الحسن اشعری ته الله هدایت نصیب کو او میدان ته راووتو بیا دا معتزله خو هغه په سړو نه ایستل دا باطل خداغه شاګردانو په سړو نه ایستل د دین وړاندې خو زمون فقها محدثین دا ټول موجودو شیوخ حدیث موجود درسونه کول خو لیکن داغه جوابونه نه کول هغه به بریت تاول په دې میدان کې چې کله دا حضرت راووتل داغه بریت ول بیا غوان کړل دي نو زملګرو ته ویم چې تاسو د دې حضراتو حوصله مماتوي دوی لچ کم د حوصله افزایی ورکوي دا د الله جل جلاله دین دی څوک په یو لحاظ باندې دفاع کوي څوک بل لحاظ باندې په کم میدان کې چې دی ولاړ دی رب ذوالجلال د مفتی صاحب او دغه د ملګرو تمام متعلقین او دغه هر لحاظ باندې حفاظت وکي الله دراز زندگی نصیب کړي او دا مساعي په خپل دربار قبول کړي واقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين.